کم ټیم کې چې د مسلمانانو غلبه و د تاریخ په کتابو کې دا واقع لیکلي دي د مسلمانانو غلبه و د مسلمانانو اصل ښار چې و هغه بغداد و د کافرانو باقاعده میټینګ راوغوښتې شورا یې راوغوښتل راله کښېنستل چې د مسلمانانو ورځ په ورځ باندې ترقي ولې کوي ورځ په ورځ چې ورته ګوره دوی په مخ باندې روان دي لکه نن چې موږ په شا باندې روان یو هغه ټیم په مخ باندې روان ترقي ورځ په ورځ الله ترقي ورکوله بیا یو سړی راواستوي چې ته ورسه معلومات وکړه دا خلک کوم عمل کوي چې دومره په مخ باندې روان نو هغه سړی بغداد ته رالی بغداد د مسلمانانو مین ځای و خاص ښار و هلته چې رالی وګرځېدی په بازار کې اخر یې هوټل ته ولاړی رسټورنټ ته ورغلی ډوډۍ وږی شو ډوډۍ یې خوړله د په څنګ باندې یو مسلمان سړی ناست و د بغداد اوسېدونکی هغه ورته ګوري ده چې ډوډۍ یې وخوړله هغه سړي تر دله مخه وخوړله مسلمان چې مخکې و نو هغه ولاړې په کاونټر باندې د دغه میلمه چې کوم راغلی دی د دې بیل یې ادا کړي چې دا سړی اجنبي دی د بار راغلی دی لهذا زموږ میلمه دی نو د ده پیسې هم کاټ که څو پیسې هغه پیسې هغه ورکړې ولاړې آیا سړی په ځان باندې به دې خبر کړی کافر وایي ده چې ډوډۍ وخوړه چې کاونټر ته ورغلی پوښتنه وکړه چې زما څو بیل دی هغه ستا پیسې خو راکړې چا درکړې ستا په څنګ چې یو سړی ناست و هغه راکړې چې دا میلمه دی د دې څه پیسې ما اخه پیسې زه درکوم او ته په ځان هم نه خبر کړی داسې اخلاق یې در سره وکړ هغه ډېر حیران شو د مسلمانان چې دومره په مخ روان دي دا خو دومره مهمان نوازه دي وایي بیا رالی بازار ته په بازار کې ګرځي اخر یو شی یې په کار شو یو دوکاندار ته ورغلی دا دوکاندار ته وایي دا شی شته هغه ورته وایي په څو دی په دونه دی یو ماته راکړه دوکاندار څه ورته وایي وایره دا ته داسې وکړه هغه مخامخ دوکاندار څه به واخلي د هغه شی په د هغه قیمت باندې هغه دوکاندار درکوي ورسه خو دا سړی ولاړ یا کافر ورغلی دغه دوکاندار څه شی راواخیستې خو په سوچ کې چې د ده سره موجود و او قیمت یې هم راوښوی بیا یې ولې راټول چې ورسه دغسې واخله نو په ما څه مطلب دی د دې ولې د خبره شک یې په زړه کې پیدا شو وایي برخه دا دوکاندار ته رالی وایي وروره دغه شی ستا سره و او نو بیا دې ما ته ولې نه کوي دا ای مسلمان څه ورته وایي وایي ما د ساره داسې یو څه سودا کړې ده زما د بچیانو روزي بندوبست الله کړی دی دا زما مخامخ ورور چې ناست دی هم مسلمان دی هغه د ساره راځي زه ورته ګورم دغه یې ناست دی بېچاره دا چې ماښام ورسي زامن چې ورته رامنډه کوي ورته یو سودا هم نه یې کړې دا به څومره پریشان وي نو زما د زړه دا خواهش و چې د ده بچیان هم ماښام وخاندي لکه زما بچیان چې وخاندي یو څه به دی په جیب کې اوسي کور ته به ولاړ شي که دا شی ما سره ستا موجود دی خو صرف هغه د مسلمان ورور خیال مې وساتئ چې هغه مسلمان ورور چې دی هغه کور ته یو د خوشحالي باندې ولاړ شي وایي هغه فورا خپله بستره سره ټوله کړه ولاړې خپل دغه ته ورغلې هغه ته د دغه دومره بهترین اخلاق دي د دې خلکو او چې تر څو پورې دغه اخلاق وي دا په شا باندې نشي راتلی دا به ورځ په ورځ ترقي کوي دا خلک